دلت الله رب العالمين مخکی خبر الترغيبات الى الانفاق غي ذکر کړه او موانع د قبولیت مخکی ذکر کړه چې ګوره د قبل ایدو چې کوم رکاوټونه دي غیرت ویل اوس اصل هغه اصل تمهید نو هغه مقصد ذکر کیږي چې هغه انفاق کوي یا ایوه الذین آمنوا ایمان ولو انفقوا خرجوا کای من طیبات ما د پاک هغه مالونه نه کسبتم چې کوم تاسو ګټلې دي انفقوا علی رضی الله عنه فرمای حسن بصری رحمه الله او دا قرنګ ابن سیرین رحمه الله چې انفقوا د پاره د فرضیت دی دا امر امرات د زکات او عشر دی چې کله باندې زکات فرض شنه الله امر کړی یو شابک نقد پیسې ومما دا مال نم ولګوا خرجنا چې موږ راوخلې لكم استاذ لپاره من الارض د دې ځمکېنا زمیدار دي نن نقد پیسو کې زکات دی او په ځمکه کې چې کوم فصل راغی بدی کې زکات دی دا ورک دوی قول د علما او د علي چې دي کې فرضي زکات نه علاوه نفلي صدقې مراد دي زکات او صدقات ټول ته شامل دي ځکه ان فی قوت کې ویلې چې ایمان ولا تاسو انفاق وکړي انفاق چې کله کې مال لګي د سنه به لګي من طیبات ما د پاک هغه مال نه کسبتم چې کوم تاسو ګټلې دي کسب تجارت ته وي ملازمت دي صنعتکاری ده وغيرها وغيرها دا کارونه ګټلې مال داول دي بای سره هغه زمیدار جاګیرداري دا هغه خود ځمکې نه فصل لازم کنه اوس هغه ذکر کوي ومما ودا مال لم خرجوا كي خرجنا جميعا وخلي لكم استاذ ظفار من الارض دزمكنا زمكنا عندكم فصل دركلي دي غل دانا ديك عشر وركته وسوي خيال كبر ردي مال او بيكار مال بغرن لي ولا تيمم الخبيث وطاس قسمك ويد ردي مال منه دينا منه كي زمير ما كسبتم تراجيل هذا غننگا مما خرجنا كما خرجنا تراجي دي زمين تا كم مال چي دي گتل نغد يا داستا كم فصل تا دي زمكنا حاصل شوه پا دي كي بگو ردي مال نور كي تنفقونا چي تاسوي خرج كوي دا اللہ پا نم مانده چي تو يزداد دا اللہ پا نم مانده شو او حال داده چي ولستم بي آخي ديه نئي تاسوي خستن کی دده کبلی دل درکی بیت تنالي د سیمال ورکه رادیو بیکار د الله په نوم کدا تعالی سو درکې تی تی نه علي او تی د الله په نوم ورکه الا ان تغمضوا فی مگر دا کس سترګي ورپټه کوي پاره کې اس کس سترګي ورپټه کې جدا خبره ده زما سترګي پټه کوي وای خلل کني نو د زړه نه نه علي په خپل د زړه نه نه علي او بل له الله په نوم باندې ورکه عجیب خبره ندا ولستم بیاخذیه دا تفسیر شد خبیث دا پار چه دا اللہ رب العالمین پنو مانده وعمده مال ورکی خکل مال ورکی بہترین مال ورکی وعلمو وکوئشی دیکھتا مقصد سے تنبید آغا انسان تا چه آغا لگی دیرا لگی گی ردی مالو نلگی ویدام دا اللہ پنو مانده ورکا وي گویا کې دې لسی دې لك الله چې خپل ځان ته نعوذ بالله محتاج دی نه الله یو ځکه تاسو محتاج نه زه کوئی وعلم او کوئی شي ان الله یقینا الله غنی بی حاجت ذات دی حمید استایل شوی دی الله غنی دی دا هغه په نوم چې مال لګی نو عمده او بهترین مال ولګو الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء د دې آیت نو یو ضروری خبری ذکر کی چه ددی تعلق ددی انفاق سره ده دل تبا که اول خبر ده دم انفاق سره متعلق دیتا لیکی که دفع دا وسوسط الشیطان دا شیطان وسوسه دفع کرده ده بدیت تی اللہ فرمائی دا شیطان چه دیکر چه تبا دیل مانی مال لگه دا بتا یرئی یر بدل در کئی
چګورا غریب بشه دا سکه ډیر مال نه لګوا به خلکو ته سوالونه کې به خلکو ته خپل جهتونه الله فرمای یو ځل قدرت دا چل کې کنه چې مال لګې په دین درته سوې غریب بشه ډیر جذباتو کې مار ازخه خپل طرف ته چې به کله د غم خا دې ټیم راشي یا په دن راغې او ادراغې به ته پښتون نه ساي پیسې روبان پته ولې خلکو ته مړه دا واده خلک څنګه وته دي خلکو ته چل وفاه خلک څنګه واده هلته ته بیا دا نه وای چې غریب بشه غواړ هلته ته تکړه شه که خپلې سنې چا نه راواخله اوس خبره د پښتو ده وای هلته خره تیزی چابکې ته نیولې او چې د دین خبره راشي دلته پکې واګي واچې ریکا کې شاته خیر کواله کوه فزان پوېږي کنه پوېږي وای الله دا شیطان څه ناشنا کار کوي الشيطان وشيطان جدي يعيدكم الفقر يريتا سود غريبين الشيطان تاسو لير درکې د غریبين چې لکه ګور غریب نشي چرته او بل طرف ته سکت او يعيدكم انا لا وعدي د سرکې د دې خبرې چې ګور خیال کو غریب بشي ويامركم او تاسو ته امر کوي من فحشاء طبي حيوان دي بل طرف ته بی حیاي درته امر کوي چې شاب منه په بی دینه باندې خرج کوا او دا غرنګه لګو دا مالونه انت به نه یری د فحشا په وخت وګوره دا شیطان دا وسوسې ډیره عجیبه دي چې په دیني لګې نو دا غریبای نه یری چې دې بی حیاي ټیم راشي نو به درته امر کوي شاب ته پړه شنور مو لګوا او والله الله چې يعيدكم مغفره وعدك تاسو سره د بخښنه منه د خپل طرفنا الله رب العالمين هو تاسو ته وي چې مال ولګوي په دین باندې زبد ته بخښنه وکړه د دې وعده سره او فضل او فضل الله دا سره دا وعده کوي زبر باندې فضل وکړه فضل دا چې الله باندې په مال کې برکت واچي مال باندې ډیش دیو جنا سوچ په دین باندې مال لګید ته عبد الله بن عباس معنا کې والله يعيدكم مغفره منه مغفره من لفحشائكم کتانه کوم ګنا شوی کړ نه الله په دین مال ولګو الله به هغه معاف کړي توبه توبه سره بل حدیث کې راځي دا انفاق چې کوم دی صدقه دا وي دا ګنا دسی ختمه ای او دسی مړ کای لکه په اور باندې چوبو وای چې واه اور مړ کی ګناو سره مړ شي ختم شي دا بگی کمال لے او فضل بکی دے فضل چی پا دین مانی مال لگے اللہ سر وعدد فضل کی جدا استعمال کی وزر برکتا چون وفضلا فی الرزق مراد دی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ہوئی واللہ واللہ چی دے واسع علیم فراخ فضل والا دے پوئے دے پار سباندے واسع دے اللہ جود و سخا فضل و مغفرت دا طولی فراخ یقتل حکمت من یشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب قول مخي خوي ده الله وعد ذكر كلا ده شيطان وعد ذكر كلا ده الله وعد وده شيطان وعد بديك التمييز ده بس رازي ده بعلم رازي چه علم ده سرعي بيبا تقضي بويه چه رزما دي ذلك ده كما خبر راغ ده شيطان وسوسه ده او یره دا بل خبره چراغ دا ګور دا الله تر په نیو الهام دی وعده نو د دې لپاره خو علم پکاري دی خبره د پاره کوي نو زه د علم فضیلت دی ته ذکر کوي چې ته حکمت ویلې کې الله فرمایي یؤتی الحکمت ورکی الله په یوه د دین من یشا چاته چوغاړي ګور دا د الله په مشیت کېږي دا چې دی اسی په مفتو کې دا د دین علم هم چاته ورنور کول کې دې لپاره ځان طلبګار جوړې او دا الله نه دعاګانې غواړې زاری به ته کې چې الله مال علم راکا به ویل الله درکې او حدیث دی معاویه رضی الله تعالی عنه ډېر خوب حدیث او امام رسول الله صلی الله علیه وسلم نواوري دا چې فرمایلی من یرید الله به خیر یفقهه فی الدین دا چا په باره کې چې الله د خیر اراده وکړي چې وبنده ته خیر رسېږي غل د دین پوهه ورکړي تاسو خوشاله شئ چې قرآن ته ناست ان شاء الله چې الله تاسو مبارک اراده کړی چې الله تاسو په خیر درسه ځکه دا قرآن او حدیث باندې پوهه
دا هغه چاته نصیب کیږي چې الله دا غبره کې د خیر اراده وکړي هر سړی ګور دي ته نه کیږي دي ته دار چا ګوډی نه ماتيږي ګور دا په بندگانو کې قیمتي خلک چې الله دې دی خپل دین ته دې دی خپل کتاب ته او د خپل نبی حدیث ته کې نه وي دا چت خلک په مخ لازم کړه الله چانه کی اراده او ته خیر وکړي چې دې بنده ته خیر ورسو نو دې خپل کتاب ته او د خپل پیغمبر حدیث ته کې نه او دې عالم مخې ته کینی او دا غنا درس وري الله فرمایي زګور د دین په ور کوم خو چې چاته وګورم هر چاته نه ورکو دا ناشنا آیت دی په فضیلت د علم کې علما حکمت څه ته ویل کیږي حکمت د احکام نه دی حکمت ویل کیږي په قول او په عمل او په علم کې مضبوطوالی ته چې ستا وینا خبرې دي مضبوطي یو خدای چې خبره پوهیږي نه دلیل مل نه پیژني او یو انګا او د بنګا قصې کوي او څوک چې قران ته ناشتي حدیث ته کینی د علما او سره مضبوط علما دا خبرې نه ټیټي هغه نه خرافات وایي نه موضوعي منګړتي خبرې کوي نه د دروغ قصې او حکایتونه وایي نه الله ولا خبرې مضبوطي کوي الله ولا عمل مضبوط کی کوم عمل کوي مونږ دی روزه دا زکات حج د دي دلایل او دیلی په سنت طریقه او د حدیث مطابق کوي نو علم مضبوطی کنه حکمت دی ته چې ستا علم ستا خبري ستا عملونه ټول مضبوط شي کلک شي هر کار دی په دلیل باندې ابن عتیه رحمه الله او امام قرطبی رحمه الله هغه وی دا الله کتاب او د نبی صلی الله علیه وسلم دا سنت دا حکمت دی سن امام قرطبی رحمه الله فرمایي فکتاب الله حکمت و سنت نبیه حکمت دا الله کتاب غټ حکمت دی او بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث او سنت دا ډیر غټ حکمت دی دا چې د طیب شکر او دې تکیناسته دا دی واره ته الله ډیر خیر در کړو ذکر پسې وسوي ومن يقتل حكمت عاصو چې هغه ور کړل شو کو ید دین فقد اوتیا یقینا دی انسان لور کړی شو خیرا کثیرا خیر ډیر لوی ډیر لوی خیر ور کړی شو غټ خیر دا دی دا کثیرا تنکیر د تعظیم لپاره دی لوی خیر د تور ورسی وجد دې دا دنیا کې کتا ډیر مال وګټل چې لګې نو کمیږي با علم چې څومره خلق ته بیانې دا ډیری زیاتی خیا دی تا تک او بل دا ده د دنیا مالونه دا ټول شي نه دنیا کې پاتې شي او علم چې دی د دې فائدہ به په قبر کې مدا او په آخرت کې مدا بل کمال د علم دا ده چې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې انسان مړ شي د اعمال ودریږي په ځای باندې نور عملونه نشي کولای د درې کسانو عمل له چې پس د مرګ نه قبر ته روان دي دا خوش قسمته خلک یو باغی کې څوک دی چې چا صدقه جاریه کړی دا په دې ځای کې مال لګولې چې هغه نیکی جاری ده او د تاجر روان دي جمعات کې په مدرسه کې یو د خیر کار دی نو یو خدا کار دی مرګ نه بعد دی اجر روان دي دویم چې نیک اولاد دی پاتې شي او تاسو دعاګانې کوي خپل اولاد صحیح تربیت دی کړی دریم چې علم دی پرې خوده او شاګردان دی پاتې شي او هغه ته د قران او حدیث خودلی او هغه ته نه یاد کړی او هغه به مخکې بیانې یا عالم دی کتاب لیکلی رسول هغه مړ شي خلک هغه کتاب ګوري لګي لکه امام بخاری صحیح بخاری لیکلی د پیغمبر حدیث راجمه کړی په هر مدرسه کې ویلې کېږي د هر منبر د پاسه دا حدیث بیانېږي څومره اجر روان دی دا نن یو ټول علماء ته دا چا غټ غټ کتابونه لیکلي په حدیث کې تفسیرونه چا لیکلي زم مخې ته پراته نه نه موږ ګورو لګیای هغه علماء خاورو کې پراته نه تفاسیر په مکتبو کې پراته نه خلک دې علم نه فائدې اخلي څومره پورې چې دوی دا تفسیرونه او کتابونه پڑھاوي دي دا هغه د اجر او د ثواب میټر ور روان دي الله ځکه الله فرمایي دا علم دا ډېر غټ خیر دی چې دا چا لور کړی شي وما يذكر نسيتنا اخلي الا اول الالباب مگر خالص عقل والا چاچ عقل خالص په دې خبر باندې هغه پوي ار سړی ور په دې باندې نه پوي په دې خبر باندې د علم په قدر باندې علم والا چې ودا په دې بندگان کې الله چان کړی دا په دې ټول مخلوق کې د سیدی لکه د ملغلرو په شان تا پړقیږي بیل علما چې د امت علما ته محتاج دي او دا الله نبی بل طبقه نه ذکر کړی چې دا زمونږ د پیغمبرانو وارثان دي صرف علما یې ذکر کړی دي دا انبیاء وارثان دي وما انفقتم من نفقتنا ونذرتم من نذر فان الله يعلم دوی ما خبرو ذکر کیږي متعلق نه انفاق سره
او په دې کې دوه سيزونه ذکر کوي، نظر او انفاق. انواع الانفاق چې ته لیکي مخکې د حکمت تذکره وکړه د علم، اوس یې د حکمت تقاضا یو داده چې بنده مال ولګي په دین باندې، خو په دوه طریقو باندې، کله نفقه او کله نظر. نفقه دې ته ویلی کېږي چې په ځان یې لازم نه کړي، او نظر دې ته وایي چې ته په ځان لازم کړي. نظر دې ته ویلی کېږي کله چې یو څیز په تا باندې مخکې لازم نه و، په ځان دې لازم کړو. هو ما اوجبه المکلف علی نفسه من العبادات مما لو لم یوجبه لم یلزمه. ودا هغه څیز دی چې یو مکلف انسان په خپل ځان باندې لازم کی چې عبادت دی یا یو بل شی دی، وکدا د خپل په ځان واجب کړی نه وي په دنه لازم نه ده، خو د خپل په ځان باندې لازم دی. نظر دې ته وایي چې یاره ما منخ تکړی ده، زه به د الله په نوم باندې دومره مال لګوم فلانی ځای کې، نو دا پتا مخکې لازم نه. خو اوس چې نظر ټکی دی ویلو اوس پتا لازم شي، او نظر به صرف د الله په نوم، د الله نه غیر د بل چا په نوم، د پیر فقیر د بابا د کاکا سید یو بل ولی او نبی په نوم نظر او منخ ته شرک دی. اینه وزان سر و د الله په نوم نظر ورکول بکار. وما انفقتم ما خرج کوي تاسو من نفقه سخرجا، الله فرمایي که تاسو خرج کړه الله په لار کې مال لګي، او نظرتم من نظر یا نظر کوي سن نظر کول نظر کې منخ ته کې لکه بعض صحابه د الله نبی له برابر چې ما جو پلانې نظر کړې د پلانې کار نظر مې کړې زه به چې روزه نیسم زه به دا عمل کوم زه به دا عمل کوم، د الله نبی ته پوره چې کړه به طاعت نظر، او په ګناه کې نظر ناروا دی، د ګناه نظر به نه پوره کړي، د الله دنا فرمانه نظر ما ته ول لازم. فإن الله یقینا الله يعلم هو دې په دې باندې، دا کنایه ده د جزا ورکول نه د بدلین، الله بس تعالی د دې بدله درکوي یو ثواب. وما للظالمين ونشتد قارد الظالمان من انصار سوق مددگاران ان تبدو الصدقات فنعما هي، اس طریقه الانفاق ذکر کئ دریم خبره د انفاق سره متعلق چې ګوره دا انفاق په دوه طریقو جایز دی، ښکارا مال لګولم جایز دی او پټم. په یو ځای کې ته مال لګې د الله په نوم مال، او که ښکارا دی ورکم جایز ده، خو شرط بدای چې ریاکاری به بڑکې نه راولې د الله رضا بری برز، ځکه صحابو ته وجه الله نبی اعلان ښکارا به مراتله مالونه به را روان کړې، او که پټ دی ورکنه الله یې پټ روا راځي، ولې ځکه بس الله ولید والله خبر شته درباندې کا. ان تبدو الصدقات كخكار وركوي تاسو صدقي فنعما هي، نو دا خکار دي الله ودا مخله، هو ان تو وان تخفوها كتاسو دا پټوي خپل صدقي پټي کوي، وتؤتوها الفقراء او دا وركوي تاسو غریبان تا محتاج خلق تا فهو خير لكم، نو دا به غوري تاسو د پاره. تا ته پته ولګي د پلاني چې یو غریب دي یو کونډه یو یتیم دي، او تا نه څوکم خبر نشو پټ ورغې د الله درځه د پاره دی ولا ستعاون ورغې دا واخ نه یا ګور ورکر ورلو لګه وړي دی ولې الله په می دا ډېر ور عالم تا تا الله دې وی اجر در کې بده باندې و يكفر عنكم ولري بك الله استعصم من سيئاتكم استعص غناونا د دې کوجه غناونا معاف کی والله الله چې به ما تعملون با عملون چې تاسو یې کوي خبير خبردار دی الله رب العالمين خبردار دی استعص عمل دی کی اشاره دی تو کچر ته د الله په نوم باندې تاسو خرچو کوي اچا مون لی دی الله ما خو لی دی کنه بس ما په نوم دی ولا ما خو لی دی زه خبردار زکه خبير وای چاته العليم ببواطن الامور هغه ذات چې په پټو امور باندې پوي دی ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء سلورم خبره دی آیت الله رب العالمين انت يوبلا خبرك اول خوچ کم دے دفد دے یو سوال او داغین بعد بیا ترغیب دے انفاق تا صدقو تا دید پارا چا اللہ دل اجر دے کی دا اصل کدی سوا چی سعید بن جبیر رحمه اللہ نقل کی دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چو
امر به کو چتاس صدقه ورکوي نو بس غلي ورکي مؤمنان باندې مسلمانان باندې صدقه ورکي تر دې پوری چې دا آیت نازل شي دا آیت نازل شي نبی امر کو په صدقه دا کې نه بعد هر هغه کس ته چې تا نه سوال کوي او کدا په تعلق ته ار دین سره دی ته څه ګړه کا ځکه کله کله ودی شي یو غیر مسلم بس تا مخې لغای شي حاجتمن وي ناقصم په دینیت باندې تعاون کا چې ستاد دی دین نه متاثر چې لکه دا مسلمانان سونه خیر خوا خلک سمره نرم زړه والے زمونږ هم ګوره خیال ساتي کوم مسلمانان چې دا غیب گاون کې چاته کافری کړه هغه سم خیرګړه وکړي د الله د رضا لپاره چې دا دی دین ته مایل شي او اسلام راو ستاد دی خیستا اخلاق نه متاثر شي دی وجه تعالی د اسلام تاریخ وګوري دا سمره چې په دې دنیا کې دا دین خور شوی نو یو وګوره صحابه بتله دعوتونه به کول ارزه ته بچي دویم دا صحابه په تجارتونه کول کافر ملک ته بتله چې تجارتي معاملات کول نو پای کې بدون خیستا اخلاق چلول د شي غړي به کولې صدقې به کولې هغه به دین متاثر کیدو اسلام له براته چې مسلمان د اخلاق به ولیدو د خیستا رویه به ولید په دې وجه باندې مسلمانې دل چې څومره خوري خلک دي څومره خیستا زړونه دي د مسلمانان الله فرمایي لیس علیک هداهم ای زما نبی ستا په وس کې د خلکو هدایت ګور نه دي ستا په ذمہ باندې د دې هدایت نه دي ما استاد موریدانه دلته کوي چې په خامخا داخله کې دایت تراولي په زور به راولي نه دا الله خو خدای چاله توفیق ورکړي د هدایت چاله نه ورکړي لیس علیک نشته ستا په ذمہ باندې زمانه به هداهم هدایت او توفیق د خلکو ولكن الله ولكن الله چې دی يهدي من يشاء هدایت کوي چاته چې وړي سوره قصص کې الله فرمایي کړه التا 56 نمبر آیت انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء اے زمانه می ته هدایت نشی کولای هغه چاته چې ستا خوښ شي لیکن الله هدایت کی چاته چې وړي هدایت الله په لاس کې هو صلی الله فرمایي تاسو چې هر څومره مال لګوي بس زه پاغي باندې پوي او تا ته ثواب درکو وما تنفقوا هغه چې خرج کوي تاسو من خير د سمال فلانفسكم نو دا ستاسو د نفسونو د پاره دی فلانفسكم معنا دا فلکم ثوابه ستاسو د پاره دا غي ثواب وما تنفقون سره اوس شرط د انفاق ذکر کوي د انفاق شرط بدای چې ابتغاء وجه الله د الله د رضا د پاره دی وما تنفقون او تاسو خرج نه کوئ الا ابتغاء وجه الله مگر د پاره د لټولو د مخ د الله چه الله مخذ الله دیدار و داغر ازارات ملاوش وما تنفقوا اغا چه خرج کوئی تاسو من خیر سمال یوفا الیکم تاسو لبا پور پور درکول کی داغی ثواب و داغی اجر و انتم لا تظلمون و تاسو باندی با ظلم نکیگی ظلم داری ثواب بدی نکمی اللہ رب العالمین تعالی اجر نکوی پور پور اجر با اللہ درکی در للفقراء الذین احسروا فی سبیل اللہ دل توس دا آیت تک پینزم خبره ده اللہ در توزدل تاویی چه پچا بانی مال لگه دا خلق لگو پی جن چه صوف مستحق ده استاد مال او دا صدقی او دل تا دا لیل فقرا کی دا متعلق ده پا دا لام متعلق ده پا پت آغا لفظ پوری منا ان نفقاتو فی سبیل اللہ لیل فقرا دا مانا دا نفقی دا اللہ پا لارا کی دا چا دا پارا دی دا نفقا و پچا باندی که لیل فقراء دا پارا دا غریبانان و محتاجو اللہ فرمائی کم چه محتاج خلق دی غریبانان خلق دی دی بانی تاسو مال و لگوی دا سوک دی دا فقراء او صلی اللہ ردی تذکرک دا الَّذین آغا کسان دی احسرو فی سبیل اللہ چه دا من کلیشوی دی دا اللہ پا لارا کی د دې شپږ صفاتونه ذکر کړي په دې یو دار چې په قرآن دی په امدار چې دې الله په لار کې باندې پړي شي دي د سوب یو مجاهدین ولې کدي کار روزګار شروع کړي دا جهاد به څوک کوي نو دې باندې مال ولا غوي کړي دویم د دې مراد د طلاب د علم په مدرسه کې ځان داخل کړي دي علم د پاره ځان وقف کړي دي
کدی دنیا تروجی دی ہم خسته پیسی او گتو خاطر دا علم دل بیسو کدا درسونه مدرسې تاسو کدا جمعتون مدرسې مدرسو چلے ساده جنازی او نکونه بسو کدا دین کار هډی رټ کار دی دا زمون خاصن شی دین دی کدا خلق مونږ وس تعاون ونه کو دی طلباء او سره دی مدارس سره دی بدا علم پری دین زمون ټول دین متلاش دا دین په چا باندې دی په مدرسو په دی طلباء باندې دی چې دا غری اتکالا او لسکالا پا دی مدرسه که ناسته او زانی پا سم پا جیل که بند کرده ده کل گرمی ده و کل یخنی ده و کل بیسترشتا و کل نشتا کل سکور خوری و کل غوڑ خوری کل کل پا که چیم مولستی دیسی مدرسه شتا چه ده سار چیم پا که نمیلوی تاسو خبر نه انسان تکلیف سزا طلبا وقتی اللہ فرمائی گوره ده زما پا لارک زان بند کرده زما ده دین ده پا دیمانی مال ورده زکر کچر ده دیوز دنیا تر اوزی بیا به دا دین کار پاتې شي هغه کسان چې د الله په لاره کې بند کړی شي نو دریم صفت لکه دریم صفت لا یستطیعون بی طاقت نه لري ضربا د سفر کولو فی الارض په دې ځمکه کې د څه شي د پاره سفر لتجاره دا معنا لا یستطیعون ضربا لتجاره دا معنا د تجارت لپاره طاقت نشته چې په ځمکه کې وګرځي ځکه هلته وزګار نه دی کنه علم خود سیز دی جدی تا به دا با استاز تا که نی او بی باتی اوری نی بی بیزان سر زوته یا دی بی لیکی بی بسن بستر کار با کم تیم که اوکی نالله برای دی واس نیشت دی جدی ازنو که تجارت پسی او برزی نزک دی حق دار دی چه تاسو با دیوانی خرچه او پی وسی ولی او بل صفت ذکر دی یحسب هم الجاهلو گمان کئی پا دیوانی جاهلو نا خبر انسان اغنیا آدم الدارو من التعفف دو وجه دا زان ساتلو دا حرامونا تعفف وی پاک دامنی تا چتا زان دا حرامونا و دا ناروانا پاک ساتی اللہ فرمائی دا طلبا چی دی کنی زان دا حرامونا پاک ساتی نو جاهل سرل گل دا خمال دارا دی مرا ویحسبو من جاهل گمان کئی پا دیوانی جاهلو نا پویا سرلی اغنیا آدم الدارو چمارا دا خمال داری گورت تکشتونی جامعی چولی دیو د طلبا په ظاهر کې پاک خسته ګرځي کنه مدرسه کې مثلا کوئی جب کې ویل زه په یې نه او چې پاک او خسته ورا راوې ته به ګینده چې ته دغه دی بچی دې د سره دی الله فرمایي دا چې په کوم انداز کې ګرځي ناپوه یې سره وي دا مالدار دی مالدار نه خو محتاج او چا ته خپل ضرورت نه ښکارا کوي مینه تعفف د وجه د ځان ساتلو د حرام نه حرام نه ځان ساتل دغه نه جاهل سره سوق دي رسم رواجو على بدعتي بدتي اسقاط راوله دي مقبريتا دا غريب طالب دي دا قرآن و حديث والا دا دي غريب پا جب کی 500 روپئی نشتا و اسقاط کی نکی نوچی نکی نکانا دا جایلان سو دا سعودین را روانی نازم پا اسقاط سکای اسقاط دینا لی دیل سعودین را روانی دا کویت نوال دینا را روان دی زکین آلی الله یا غزان به حرام نه غریب ساتي نو دې په دوکه شو دې جاهل ویل کې دا چا مالدار هم مالدار نه دی خدای دې دی ناروان ځان ساتي دې اسقاط کو ناروا دی تا دا خو نشته دې بدعت دې نو دا غره دې سم یو ختي خیرات لدی چا نه زی دې او ته وې دې سه کله که زمون د مور غره سم یو ختي دراشه ها هغه ته دې سه دا شي نه مونږ خو نو دې سه ته دا مس دې زه توینه یم مس دې نه پدنه کم ځای نه پیسې را روانې مثلا یو ختي موتور وي سره رانه یو خیرات کی شرکت ونه کو الله ګور دا جاهل دې په مالدار ګمان کوي او هغه مالدار نه دی خود دې حرام او دې ناروا خوراک نه ځان ساتي هغه ولدا ناروا پیسې او ناروا خیراتونه نه خوري نو دې وي ګنې دا چې دا مالدار الله وي دې سي خلکو سره تعاون وکړه او بل دا تعرفهم تب دې پیجنې بي سیما هم دې په نه خو باندې الله فرمای دی خپل نخ دی نخ نه معلومی علامات نه معلومی چې سړی محتاج دی دا غره دی ایمان او دی دین نخ په کې دی خسته خلق دی او بل دا بل علامات ل ذکر کوي چې دا شپږم صفت دی رو لا يسالون الناس دی سوالون نه کوي د خلق نه الحافه بلا ضرورت بی ضرورت خلق نه سوالون نه کوي معنا دا الحاف دي ته لیکي چې بس په خلکو باندې خطر چراګه کنه خوراګه کنه او چا مزاج اتمن دي مو ور پسې نه خطر له ځان یې زیلې کړه الله دا کار به نه کوي دین بي ځان سره دیو جناب ابو هريره رضی الله عنه فرمای
ما بعلم کو په مسجد نبوی کې بفروت ما په ما بلوګ راغی او د ډیر لوګ د لاس ما بي وشره للا زبر په دې زمکه لوګړې دم دا خېټه په دې زمکه پر وسوله ولا د ډیر لوګ د لاس ما بچاته دا نه ویني چې ما لوګړې راکې کله ما باندې دونه لوګ ویراغه زبر ډیر مجبور شوم دی لارې ته ووته یو صحابي وو الله بوله واسو ورکړې کور ته روان نما ته یو آیت خیادو خاصه مې غته ویلې چې جی دې فلاني آیت څه مطلب دی وی غرض به مې دا کوم ته وې چې راځه به هرې راځم کور ته ځل ګډوډې برا سره وخوري ما به سوال نکړ زما اړه کې ودی چې دې شو سره لاړش ناغم ته لاس نه چې راځه ځل مسله به ته وې ما پایت به دې پوری کوم راځه ځو ما کار ولا ګډوډې وخوري په موږ دې سي وخت یې ده ملګری به پسب کې ولاړو په مانځ کې دا هغه صحابه چې خالص علم دراغلی او په مسنه کې دیرو دا بیل طلبه دي بیت اصحاب الصفه او طلبه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مانځ کې به زموږ ملګری وي ولاړو په دې کې به یو دم یو درز وشو دی جمع خلکو به دا سره وګرځېد څه چلو شو او چې وروسته موږ سلام وګرځو زموږ یو ملګری به د لوګې د لاس سره وګرځېد یو ششه دا تکلیف به موږ باندې الله به مې خلکو نه بلا ضرورت سوالونه نه کوي وما تنفقوا من خير او بچ خرج کوي تاسو څه قسمه مال فإن الله يقين الله به عليم فاغبن كويده الذين ينفقون أموالهم وذكر كيش فقم خبره ده انفاق سر مطالب ده طول مسألة ده باب طول ده انفاق و ده مال لغول ببارك روان ده وذكر كي عموم الأوقات للإنفاق ده تتعميم الأحوال والأوقات وي چه پا طول حالاتو كي و پا طول أوقات كي دي مالين لغي شپدا او کورز دا پټې لګي او کارې مې د الله په دین باندې الذين وكسان ينفقون چوي خرج کوي امواله خپل مالونه بالليل د شپې او النهار او د ورځې شپې ځکه مخکې کړل دا شپه کړیا دي په دې باندې کوم باج سلف عمل کوو په دې آیت نغي بدر زیدل وي د ورځې به یو کور معلوم کړ چې ردا کور ولا هډیر غریبانان دي او ډیر محتاج نه کور به پنه خپ د شپې په تیار کې بولا راغی هغه زمانه کې ودار لیټونه نو کنه په تیار کې په پټ راغو خپل مخ به پټ کړ هغه کور ته دروازه وواله صبح بروت تعاون ډالر په دواخه هغه مو ته تاسو کې ویلا السلام علیکم ځان به مت نه خو وې د سړي خلکو چې وی سره بده سي کسان تعاون کوو په جون کې چاونه پیژند چې دا زما سره تعاون څوک کوي خو چې کله به یو کس مړ شي او داغه د مرګ نه بعد به بیا د کور ته تعاون نه راته د بیا به سوچ کو دا خپل بلا فلانې ځکه دې چې ژوند دی ورته تعاون ملاوي دا چې دې وفات چې اوس نه ملاوي د سیمې د الله رضا په مالو نه لګو ځکه الله شپه مخ کې پر د شپې او د ورځې مالو نه لګي سر و علانیه پټ او ښکارا دلته دا پټ مخ کې ځکه دا دي کې اجر ډیر دی پټ مالو نه لګي او ښکارا مالو نه لګي فلهم فضلیل پر اجرهم اجر دوی دے عند ربهم پنیز در رب دوی ولا خوف علیهم او نبیر پا دوی باندی ولا هم یحزنون او نب دوی غم جن کی گی نبیر او نب حزن بلکہ اللہ رب العالمین ورل جنتو نورکی الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطو شیطان من المس دیزے نوس نور خلق ذکر کئی چاہا سدونہ کئی مال لگاول خو په زیه پریدا چې د الله په دین مال ولګي بلکې چې چا سره لګه خېګړه او کړه کړه دا قرض والا اله کوئی دونه پر پسیبر کرا کې ورخه تعالی ما یو لک روپې قرض زر کړې او چې واپس یې راکې یو لک اوشل زر برا کې ورخه دا کارونه کوي الله فرمایي بدل تعالی من کوي دریبان دا کارونه مکو او د دې عذاب ذکر کوي په اخرت او مؤمنانو ته بشاره توزیر ذکر کوي چ هغه د دې نه ځان ساتي او طریقه د معاملاتو ته ذکر کیږي د پاره د امن او تجارت رسو به آیت المدائنه او بیا کې تاسو ته پوره طریقه د تجارت ذکر شي او پسې 282 آیت آی کې مقصد څه دی امن چې کله تاسو معامله کوي او معامله د قرض ده نبی به مس طریقه کوي دا غي طریقه مو خو دلل دلته الله فرمایي الذين وكسان ياكلون الربا چه خوری اوی سودا لا یقومونا دوی بنا را پاسیگی دا قبرونونا لا یقومونا من القبور
الا كما يقوم الذي مگر پشان درا پاس یذو دا غکس يتخبطو شیطان چگڑ وٹکڑے غلر جنات او پیریان من المس وجد لیون توبنا لکه شیطان جننی چ پیناستی کنا شیطانی جننی مراد دی اللہ او غڑ وٹکڑے سمیت لیونے جو کڑے د پشان تا ودا د قیامت پر درا پاس یگی زکد دیم په دنیا کې مال لیونے کڑے مال لیونے کڑے ادا سودی کاتے وے کولے اللہ فرمائی دا عذاب الولی ورکو دا ردی وجنا ذالک دا پدی وجب انہم پساو دے دی چیقینا دوی قالو دی دا خبر کئی دوی وی انما البیع یقینا دا بیع چلا دا خرسو دا سیزونو پائی کی گٹا کول مثل الربا دا خود دا سود پشان کار دے کتل تا چرک دا کار والی یارو ایدی سی کار دے چما تا لیو لا کرپی در کئی او پدی یو لا کرنے بیر کتا پاس شل زر وارو لزر وار و اذا تسدل كتاج ديولا كركو سيز بيولا تي خسي خرسي او بيولا كوشن زري خرسي شن زر بكي غاتي و اذا تلا ناروا داس نو چدا تلا ناروا ندا كاروبار كي غاتن دا زمان كاروبار دك پیسي مور في برت دي زيت وار الله فرمي دي داخل بريك حالان كي ابو جدا سيز راوني دي پسي گر زيد لے دي پدي واني زان سڑ ایکڑے بيو تناس تي غريب انتظار كي چ خرسي کی اپ ور وخر کي تکلیف تیرې دا ویره پاره اته په کور کې رډړ واري خلک له پیسې ورکې او ته بیرته کراله دوه ناراک ته ناروا کار ته ظلم کې چې چاله ورکې نو قرض ورکې قرض حسنه ولا ورکې دا کار هم کا وکړه دا الله فرمایي دی وی چې مړه دا خر سوال خوند سوق په شان ته دي کنه فاغ شي خر سي او ګټه وکړه زه پیسې خرصو مونږ ګټه وکړه الله فرمایي نه بيع او کاروبار ما حلال کړي دي او سود می حرام کړي دي واحل الله البيع دارت قد دي په قول باندې چې تحريم او تحليل د الله په اختيار کې دي یو څه حلال واله او حرام واله مسود الله حرام کړی دی او کوبر حلال کړی دی دي کې سره یو واحل الله البيع او حلال کړی الله تعالی بيع او خرص او تجارت وحرم الربا او حرام کړی دی سود بد الله دا قانون دی نه پدې کې بته اوس د دینس په مقابل کې خپل قياس نه چلے عقل دې کې نه چلے فمن جاءه مغصوب يا ترى موعظه وعظ ونسيت من ربه اذا قد رد طرفنا موعظه وعظ ما هذا من هذا جاءت جل الله طرفنا نسيت راغ جل كذا سوت وكارن نفنتها دي منش توبي مستجي بس زب نور دا كارن فله ما سلف نزل ذا بار اعمال نيچكم مخي وركلين انيچكم يد مخي كمال اخذت له في جاهليه زمانه كي یې چاله ورکړې دی بس تی هغه وښول او یا چې کوم دی راولې دی بس باقی چې کوئی شغل ته ما کې چې لکه نور زده کار نه کوم دین زما توبه شو یې کړ چې انا خوړلې بیرته ول ورکی او یا بس توبه الله توبه چې دا کار نه کوم الله په دې د پاره هغه سړي چې مخ کې اخستې دي و امر هو د ما مل چې الله د الله طرف ته حواله ده هو من عاد او قصود دي سود تبير تا او غرزيد او بیا سودی معاملات کی سره دي چې دا الله منه او اوري دل چې الله دینه منه کړو و من عاد سود تر او غرزيد حلال والد دي سود ته جدا خو جائز دي من نفولای کدا کسان اصحاب النار لا اور ولا دي هم فيها خالدون دي او پاري کمی شي همیشه وچ کله دا حلال غنی نعوذ بالله يمحق الله الربا ويمحي الصدقات ديكوس فرق كيفما بين الربا والصدقه مقصد بدي كسد التحذير من الربا والترغيب الى الصدقه بدي كمقصد دي يرى وركول دو سدنا تدين ويري او ترغيب وركي صدقه تش صدقه بهتر شيء زكد السود مال بي بركته كي ختمي او صدقه مال الله دي ري بركت بكره يمحق الله الربا ختم يلا بركه السود ويربي الصدقات وزياده يلا صدقه ديري اجر بك ديري بركه بك رازي والله الذي لا يحب من لك كل كفار ده ارغب كافر وسيم غد غناغار سرا وغر دوت كي كفار اسيم كفار اركس لي تشوف حلال غني ده الله حرام جني حلال كبس شي وكفر دي وقت او اسیم هغه کس دی چې حرامي غني وي سوقونو دا سوق ولا چې دا ګناهګار
الله يغناه قارئ ذكذا كارج كان كذا ذو غناك إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات بشارة دوسم منام جدوي إيمان راوله نيك أعمال كيو دمونس بابندي كيو زكاة وركي دوي كذا خيست سيفر دوي لبا الله أجر وركي أو جنة تبيدي إن الذين يقننا كسان آمنوا إيمان راوله وعملوا الصالحات وعملوا نيكلي بسنة طريقة باندي وأقاموا الصلاة وبابندي كيو دمان زواته وزكاة وركي زكاة لهم دديد بارا أجرهم أجر دديد عند ربهم بنيز درب دديد الله بدويلة دديد أعمال أجرك ولا خوف عليهم ونبي سيارة فديبا أني بارا روان جنك ولا هم يحزنون نبدوي غم جنكي فمخنيزين دقائي بسي الله رب العالمين فرمائي دار ديروي أجر ولا خلق أو جنة تبي الله بوزي يا ايها الذين امنوا اس خاص کتاب دے مومنان دی کے مقصد دا دے چل رب العالمین پدی مخ کے حکم مان مل تیزی رات چے سود دا تمام اقسام نزان بچ کے اللہ فرمائے مومنان تا اے ایمان والو اتقوا اللہ دا اللہ نہ ویری گئے اللہ نے ویری تقوا زان کرا وذروا تصريخ دي ما بقي من الربا اغه باقي پات شوي د سود نه چاتا سمان تا چاله پیسي ور کړي بیا جو ترېلو چې مال او بدی باندې دومره دومره سود راکې اغه تا سودي ما مال پات دا او ته پرې وزما توبه ده دې دا ما پرې خو دوی ما معنا علماء دا کې چې په ملک د سود طریقې راي جوړې دا پرې ده وذروا ما بقي من الربا پرې دا چې باقي دي د ربا او د سود إن كنتم مؤمنين كيتاس مؤمنان دل ذا حكم أمنا وصل لا يروك أو سخط يروك غورك نمني كي غيك أو دا سود نبريد نبيا غورة دا الله دا رسول جمت تيار شيء والعياذ بالله فإن لم تفعلوا كچرت تاس داكار ونكا كداكار مونك منا ترك دما بقي من الربام ونكو دا کم سودم چې چاته پاتې دي د دې دا اخستل دی پرې نه خو او هغه ته دا ونه چې کمال مرا کوي دا سود بس مال سره باغ خپل سر راکا چې کمال ما درکړې مال اقرا سود نه نه وای کدا کار مونک فاذن نبی خبر دا ارشی بحرب من الله په جنگ طرف د الله نه او رسول او د هغه رسول نه طرف نه وسلم فرمایي چ توبه دی نیسته به وسه چلکه به بخپل د مال سر واخلې سره نور سود مسه مال و ان توبتم او کچر دتا سو توبه وکړه لادی کی ترغیب دی توبې ته فلکم نصاز د پار رؤوس اموالکم سرونه دی د خپل مالونو سر د خپل مال سر واخل خپل اصل مال واخل لا تظلمون تاسو به ظلم نه کوي په بل باندې ولا تظلمون او تاسو باندې به ظلم نشی کېده لا تظلمون صيغه معلومه ده مفعول يظهر دي معنا لا تظلمون الغريم والمقروض تاسو به ظلم نکوي په غریب سړي باندې چې هغه مقروض دي غريم دي تانه دغه خسته دي دا قرض دي نه خسته تواني شوی دی اوسره هغه باندې ظلم مکوه هغه سره لږ گزاره وکړه او تاسو سره به ظلم نشي کېده تاسو سره ظلم داله چې اوسره دي هغه خپل مال هم دل نه درکړي سود خو ته پرې خو دغه خپل مال هم دل نه درکړي نه غدي دل درکړي او لا تظلمون معنا دا ده خپل مال نه زیات تمه غواړه خپل مال نه سیوا اوس یو بل خبره کوي تعلیم د اخلاق حسنه یو سړی به داسې تا به قرض ورکړي دا به الله ستړي الله فرمایي دله مهلت ورکړي تر دې پورې چې د الله سزا شي په د اخلاقي اسره وکړه په دې باندې حدیث د بخاری کې د جنت وعده راغلی چ الله په قیامت کې د انسان سره آسانی کوي ملائک په حساب نه باندې کې د حساب په کوي جنت باندې سپره دي ولی د زما د بندګانو سره نرمي کوي په مالی معاملات د دنیا کې بل حدیث کې دا راځي د چا چې په چا باندې قرض دی او دی ولا مهلت ورکړي د قیامت په ورځ به الله د عرش سوره ورکړي الله ځکه در رحم کړي په دنیا کې په خلق باندې سختی نه وکړي نن ور سره الله نرمي کوي سختی وسره نه کوي وإن كان وكثر تبي دغه سړی چې دا قرض دی به مقروض
اللہ فرمائے ذو عسرۃ تنگ دست دے، ذو عسرۃ یعنی کہ بیوس سڑی، ستا پیسی خوری نہ خوشتا وسن غریب سر، تا تو دسی نہ وچ نی در کو ما گر زرا پسی دسی نہ وتا، تا تو ستا پیسی ما زشتا خو سڑے بیوس ذو عسرۃ تنگ دست دے بیوس. فنظرۃ نتل مولت ورکولی دلتا خیا مبتدا حذف دمنا، فالواجب نظرا پتا واجب دچ دل مولت لگوارک اللہ وی دوین دادا خبر حذف دے معنی دادا فعليكم نظرا پتا سبان دی لازم دا چې دل مهلت ورکړي وګوري وته کم وخت پورې وته ګوري الى ميسرا د دې تر سانتیا پورې تر دې کوش باغ لگا ساني راش هو سن لا یو بل خبره کوي نو سړی دې دون غریب دی چې ستا په قرض دی اتا ته پته لږ دا سړی د دې شي کاروبار هم نشي لازم ما پیسې و مال اخلاصي سړی غریب دی محتاج دی او تعالی الله دې شو وس درکړي چې د دې شان غریبانو سره تعاون کوي الله دې قرض ته پرې درکړي محتاج بداستاش ندلت وسلا دا خبر وان تصدقوا كتاسو صدقي فتور بريدي ورتد اعمال خيراتي خير لكم دا بغور استاسو دبارا ان كنتم تعلمون كچرت تاسو کوئی گئی دی پا اجر و ثواب باندی ادا تا پریو او دیک گن واقعات د مخکلون متون د بنی اسرائیل احادیث بی ذکر دی او د صحابه کرام واقعات مکشتای بداکار کو وچ دی ایت باندې عمل لوش وتقو یوما ترجعون فیه الى الله ذکر اخرت یرا د استفیف اخروی الله وی ورز را روان نډیر لی ورز پای ټول خلق د الله مخې ورزی اغه ورز باندې با هر چا ته دا اعمال بدل نه لای وتقو وی ری گئی یوما دا ورز نه ترجعون فی چتا سو باقی کور ګرځول کیږي الى الله اذا الله طرف تا اغه ورز نه وی ری گئی دا اغه ورز د پارا چ سخت ورز ده نن د خلکو څخه ګډه وکي په دې معاملات کې سختی وکوي ثم توفى به پرور کول کې کل نفس هر یو نفس تا ما کسبت بدل دا عمل چې کوم دی نفس کړي دا هر نفس چې کوم عمل کړي هر چا ته پر پر بدل ملایي او هم لا یظلمون او په دې باندې ظلم نشي کېده الله بچا سره ظلم زیته نه کوي چې ګینه دبا یو نیکی کړي یو د خیر کار به کړی او الله به ول پټ کیو غنی اجر ول نه ورکه نه الله زدا ظلم چا سن تا چې سق اسم خې ګړ کړی نیک کار دې کړی د عمل به مخې لراش او تا ته به دا پوره پوره بدله ملایوي